خزی د دغه سی ډول کوتک همیش خواهشمند وي. سلام ګران لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامې مو پر تن وي. زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. هیله ده چې د پام وړ مو ګرځېږي. تر هر څه د مخه باید یادونه وکړم که زموږ چینل مو نوی سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګونګړي نشان ووښئ. مننه. ښځې د کوم ډول کوتک خواهشمندې وي؟ لکه څنګه چې اکثره داسې خلک سوچ یا فکر کوي چې د مېرمنې لپاره غټ زکر تر ټولو بهتره وي او ډېر خوند به ترې اخلي، خو داسې د ساینسپوهانو په نظر او د ساینسپوهانو په نوې ویناو سره چې هېڅکله هم داسې نه ده چې هغه مېرمنې چې ډېرې خواهشمندې وي باید غټ کوتک دې ورته اوسېږي. د دې نظر هېڅکله هم تاسو په خپله صحیح مه ګڼئ، ځکه چې اکثره مېرمنې چې دوی وغواړي چې ښه خوند واخلي د داسې کوتک دوی خواهشمندې وي چې ډېر وخت ولري، یعنې هغه خاوندان چې د مېرمن لپاره په بدن کې ډېره انرژي ساتلې وي یا ډېره انرژي ولري تر څو مېرمن ورباندې انزال او خوشاله کړي دوی ډېر خواهش کوي. کومه مېرمن چې په کورواله کې ډېره انزال شي یا خلاصه شي دوی ډېر خواهش لري تر څو هره ورځ او هره شپه کورواله یا سیکس وکړي. که تاسو هم غواړئ چې هره شپه مېرمنې ته خوشحالي ور په برخه کړئ او په خپله هم خوشحاله ژوند ترسره کړئ، کولی شئ د سهار له خوا نه شیدې او خرما استعمال کړئ. هغه خلک چې په ذکر یا کورواله کې زر انزال کېږي کولی شي د سهار له خوا نه په نهار شیدې او خرما استعمال کړي. هر سهار کولی شئ د یو ګلاس شیدو سره 15 خرما ګډې کړئ او ویې خورئ. که غواړئ چې تاسو تندرسته او صحتمند اوسېږئ، چې معده مو فعاله او جنسي قوت مو فعاله وي، کولی شئ 15 خرما د سهار له خوا نه د شیدو سره مکس کړي او هر سهار یې وخورئ. تاسو کولی شئ تر 3 هفتو پورې دا کار وکړئ، یعنې یوې ورځې دا کار سر په سر وکړئ او بیا نتیجه تاسو په 23 ورځ د شپې 12 بجې وګورئ چې ستاسو بدن کې څومره انرژي او څومره خواهشات زیات شوي وي. نو خدای دې وکړي ملګرو، چې زموږ د ویډیو څخه غلط مطلب وانخلئ، زموږ ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او زموږ چینل هم سره سبسکرایب کړئ.